د افغانستان د دفاع وزیر وی تر شلو نور ورځو پورې به افغان ملی ځواکونه په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو په ټولیزه توګه د امنیت چارې په خپل واک کې واخلي. جنرال بسم الله محمدی چې د جنرال داود داود او د تخار ولایت د امنی پخوانی قومندان جنرال شاه جهان نوري د وژل کېدو په دویم تلین کې وینا کوله. وی ویل تر اوسه د مسؤلیتونو د لیږد څلور پړاوونه په بریالیتوب ترسره شوي دي او افغان ځواکونو وکړی شو په هغو ولایتونو او سیمو کې چې د امنیت مسؤلیت یې په غاړه اخیستی امنیت تامین کړي. به نمایندگی از نیروهای امنیتی افغانستان و شما مردم شریف افغانستان اطمینان بدم که نیروهای امنیتی که از فرزندان خود شما تشکیل شده اونا قابلیتاشون بلند رفته، اونا با انگیزه هستند، با امرار هستند، اونا دارن از عزت و شرف و مال و جان و تمامیت ارتیب استقلال وطن دفاع میکنند. دشمن اگر خواسته باشه که با این تشدید عملاتش به اهداف شومش برسه، او اهداف مقاصد شوم میخواد دگر کنه. په همدې مراسمو کې د کورنیو چارو پخوانی وزیر او د حق او عدالت په نوم د سیاسي ګوند غړي حنیف اتمر ویل چې د نظام مشروعیت د افغانستان د دولتي رهبرۍ پورې اړه لري چې دا مشروعیت په هیواد کې په مهمو مسایلو کې د قانون پر عملي کېدو ترلاسه کېدای شي. اولین شرط حفظ نظام و بقای دولت ما مشروعیت دولت ماست که باید از راه انتخابات آزاد و عادلانه تامین شد. په همدې جریان کې د سولې د عالي شورا رئیس او د جمعیت اسلامي ګوند سرپرست مشر صلاح الدین رباني په دیني وکه درلودله چې قانوني ادارې د جهادي مشرانو او چارواکو زنځیري وژنو په اړه جدي پلټنې نه کوي او د دې منتظر دی چې اړوندې ادارې دا ډول دوسیې هر څه ضرور وڅېړي.